او کله دی هغه څه په خوب کې وویني چې دروازه سکار کړي. زموږ علما کرام د دې خوبونو درې قسمه ذکر کوي. په عربی کې یو ته رؤیا صالحه وایي، رحماني خوبونه ورته وایي. دا هغه خوبونه دي چې د رب العالمین د طرف نه انسان ته په خوب کې څه خوشي وښولی شي. یو فرشته ناسته ده او هغې فرشتې ته ملهم وایي. هغه د انسان د زړه ته د نیکۍ یا د انسان د خیر کارونه غورځوي. دا هغه فرشتې نوم ملهم دی او چې کم د خیر کارونه د انسان دماغو ته د انسان زړه ته ورغورځوي هغې ته الهام وایي. نو کله د خیر دا کارونه د زړه ته دروازې غورځوي نو ویښه او کله د شپې په خوب کې ورته غورځوي. عموما یو سړی خوب وویني، په مانځه ولاړي، یا په خوب کې شنه سیزونه وویني، یا په خوب کې باغونه وویني، یا په خوب کې د قرآن حکیم تلاوت وویني، دا ښه خوبونه دي، رحماني خوبونه ورته وایي. دا د الله د طرف نه دي، په دې انسان خوشحالیږي. او کله کله انسان په خوب کې د غم او د مصیبت خوبونه وویني. داسې خوبی چې هغه د خطرې وي، وینې پکې وویني، او څښا ډیرانونه او ګندونه پکې وویني، نجاستونه او غلاظتونه پکې وویني. دا د شیطان د طرف نه دي. شیطان هم ناست دی انسان د زړه ته او د دماغو ته وسوسې غورځوي. دا هغه شیطان نوم وسواس دی او چې کوم شی د انسان زړه ته او دماغو ته غورځوي، که په ویښه یې او که په خوب کې، هغې ته وسوسه وایي. نو دغه خوب چې دا د خطرې خوبي، د یرې خوبي، هغې ته شیطاني خوبونه وایي. او کله دریم یو قسم بل خوب هم انسان اینی چې دې دروازې سکۍ د شپې غي، لکه زمیندار دروازې ګیاري بي، پټي کې خدمت کوي، د شپې هم دا خوب نه وي. یا لکه کلینډر د شپې هم په خوب کې چغې وي، پېښور نه باروبار. دا دروازې چې دې کم کار کوي، اول د شپې له په دې ذهن کې راشي. زموږ عربی کې دې ته حدیث النفس وایي. د زړه او د انساني نفسي خیالات دا د انسان د زړه ته راځي. درونو درې قسمه خوب انسان کیني، پیغمبران یې کیني او د پیغمبرانو وارثان یې ویلي، او نیکان مسلمانان او کافران یې ویلي. او د پیغمبر خوب وحي، پیغمبر چې کلم خوب وویني هغه رښتیا یې بلکل. د پیغمبر زړه ته د شیطان وسوسې نه راځي. د پیغمبر زړه ته د الله د طرف نه الهامونه راځي. د دې وجه نه علما لیکي چې د هر پیغمبر خوب وحي. حضرت ابراهیم علیه السلام په خوب کې ولیدل چې دا زوی د هلال دی، او بیا زوی ته وایي، یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا. بچی خوب کې مې دا ولیدل چې د تعالی لومه. اوس ګوره، خوب د پیغمبر دلیل دی. او زمون خوب دلیل نه دی که مونږ چا په خوب کې دی ولیدل چې زوی لاله او دا به نه لاله. زمون خوب دلیل نه دی، د پیغمبر خوب شرعي دلیل دی. فورا حضرت ابراهیم علیه السلام په هغه خوب باندې عمل وکړ، زوی بیابان ته بوت او څه میله، او الله تعالی بیا ورته خیر ورکړ. ابراهیم علیه السلام په هغه خپل خوب یو عمل وکړ. دارنگی حضرت یوسف علیہ السلام خوبینی، او بیا پلار توی یا بتی انی ارا فی المن، یا اذ قال یوسف لابیه، یوسف علیہ السلام پلار توی یا بتی ایزا ما پلارا ما یول سطوری ولیدل، نورا اسمومیمی ولیدل چی ما تا پس اجد پراتی نزگور اللہ ما شم دے. دا اللہ را طرف متدا یو الہام شو. اللہ تعالی و تفضل کی دا واچولا، انی رأیتو احد عشر کوکبا یول استوری والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین، نور اسبو میدی و ما تسجدہ کی لاری پوش.
یو لستوری ستا یو لسرون دی او نور سومی دی مور و پلار دی دا بستا تابیوی دی خوطا با دی اوزل در غرزه گی زره و تاوی گوری بچه دی خوب ال چاہتاو نمی کرو دا خوب پا تابیر با دی رون پویشی مستاق و مشراز رون دی اگی که دا برداشت که که من دی یوسف خول لارد اصلا سا چل در سجو نگی دا رشتون خوبو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام دا قصر رشتون خوبو نبالی دل دا نبوت ما شپک میاشت مخ که دا نبی علیہ السلام با خوبو نلی دل شپک میاشت دا خوبو نزمانه و پورا شپک میاشت او بخاری شریف که حدیث دی نبی علیہ السلام فرمایی چه کم خوب بمیو لی دل سار قدا سی دا غیر تعبیر ما تخکارو لکه دا انور چی رو که دنور پشان به ما تا غا تعبیر کارو چه سو خوب بمیولید او مغا سی بکی در نو پیغمبران چه خوب خوب اینی رونو اغا بلکل دشتیا یو ذل فرمایی مجلس که ناسته وی ما دا خپل مرگری را تراب پیش صحابه کرام او کمیسو نیجنه دا چا کمیس دا دی سینه پوره دا چا دا غیر نلال دا خیط پوره دا چا دا غینا لاندی دا کندو پوری وکر اوی چه عمر فاروق تمیو قتل نو آغازان پس اقبل کمیس را اخکڑیر جاد اگدو بلکل پول وجودی پکی پٹو زان پس اقبل کمیس را اخکڑ صحابت تفوس کی فما اولتهو یا رسول اللہ دا اللہ رسول اسا تعبیر دے والا ہوئی وی دا کمیس دا دے تعبیر دین دی دین لکا سنگ چه پا کمیس کے سالے پٹی نو مسلمان پا قبل دین کے پٹی سنگ چی کمیس تڑی دا گرمی و دا یخنی نبچ کئی دارنگی دا دین تڑی دا اللہ دا قهر و دا غزب نبچ کئی سنگ سا چیز پا کمیس تا سڑی عورت پٹی دارنگی پا دین دا مسلمان اگا بیزتی پٹا دا اگا شرمی پا پٹتے وی دا دین دے نو دا دین دا معلوم شوا چی پا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی دین و دین داری دا نور و طول پا نسبت زیادہ ہو یو بل حدیث پاک کے راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سار وقتی کے نا صحابہ کرام وی چاکو خوب ندی لی دلی با قیدہ بیر صحابہ نا تپوس کو کہ چاکو خوب ندی نو ما تو آئی تعبیر ورطاو باتا چاکو خوب ندی لی دلی صحابہ چپ پاتی شد وی ما خو بیگا خوب ندی لی وی دا اللہ رسول سنی ولی دلی وی ادو ما او دو فرشتی را لیم دوالو دا مطاونی و ماشنا سیلی را مندو اوچت اکلم بر آسمانون تو دا خوب دیده نبی علیہ السلام وی ال تیدا سی ناشنا ناشنا سیدو نراتاو خلچ حیران تو منامی معراج ورتاو وی برا لالو یو سڑی میلی پزمک اپروت کو او یو بل انسان دا غقوا که ولال دے و سر کانی پرا دلی غٹی غٹی تیگی دا چه کم سڑی ور تا ولال دے دی تیگر او چه تی او دا دیم لاس سڑی دا سر پینا او چه دا سری او لگی نو سری چپ لیشی او دا کانی لری او دانگی دا سلی لال شی اغا کانی پسی او چه دی ترسو رازی او کانی را رسی دا سر بیا جو شوی نو بیا پینا دے چغ جوڑ کی سرے بیارے زرے زشی او کان پیروتم بی کی بیائی لری سری بیادا سڑی لار شے کانی پسے اکانی چی روڑی دا سر بیا برابر شوی نو بے اوڑی وی میں چی دا غریب کو پلوی عذاب کے مبتلا ہے دکا سر مادی کی پکانی او بیا جوڑی کی او بیا مادی کی دا سوک سے وی غیر آتے وی چی تراز مخجد وی مخی بوتم یو بل سڑی والا او اغتا یو فرشتا والا لالا یو انسان او اغی انسان سر دا اس پنی یو تیر کنده دا دی سری دے پدی خلک دل تور کن او دا وخی والا راکا گی تر سر رفوری والا دا زیوش دی دا مخ دا اوش لی وینی تی بیگی و چگی و ساگا سلی وی نو چی دا اوش لی دی دے پوری نو بیاتی اغا کندو باسی دی بل وخی که والا ورکی دا راکا گی تر سر رفوری دا والا اوش لی او دی چگی وی ورطا نو چی دا یوش لی دا بلی جوڑا شوی نو دا والا بیوش لی دا نو چی بیا دا اوش لی دا بلا بیا جوڑا شوی دا والا بیوش لی ام چیغی وی بینی تی بیگی ما دا اغا مرگو تا خود اغا مخینا زیاد پا عذاب کی مبتلا
وخیه تر سټه پورې شو لیکيږي او جوړيږي او بیا